د لوی او ځواکمن خدای په نامه د رڼا ټلویزیون قدرمنو ولیدونکو ګران هیوادوالو السلام علیکم. هیله یم روغ جوړ صحتمند واوسئ. دا ځل د خپرونې په لړ کې زه د کابل ولایت د قرغې ښکلي بند ته راغلی یم. خوشبختانه سږ کال د پرله پسې ورښتونو له وجې دغه بند هم پرچاو شوی دی او د اوبو د ښکلا ننداره تاسو کوئ چې دغه بند په بشپړ ډول ډک شوی او کابل ښار ته یې بېله ښکلا وربښلې. د قرغې دغه بند چې باغبالا سیمې ته نږدې پروت دی، دغه بند اوبه یې د پغمان له غرونو څخه سرچینه اخلي چې دغه سیمې ته یې خاصه ښکلا ورکړې ده او هره ورځ په ځانګړي ډول د جمعې په ورځ د کابل او د هېواد د نورو سیمو څخه خلک دلته د میلو او تفریح لپاره راځي. نو زه نن راغلم دلته به ځوانان وپوښتم، خلکو سره به خبرې ولرم. هیله مند یم چې خپرونه تر پایه راسره وګورئ. سلام لالا عزیزم. علیکم سلام ماننش بیادر خان خوبه؟ ساعت خوب خیرتی؟ شکر جان جوره ساعت خوبه. قربانت لالا سلام خوب. سلام بیادر خوب است. خیر ساعت خوب است. شما خوب هستین لالا؟ خوب است بیادر خیرتی است. زنده باشین. عمر کدامتان کلان است از امون مصاحبه اول شروع کنیم. مچم این کلان نه بیاد نه دیگه معلوم که دیگه مجبوریم تذکره‌اش رو ببینیم. خب لالا پرویز میگیریم چون در بین شده فهمیدی؟ باز گپای شما رو میگیریم. اگه مجبور تذکره‌اش رو پیدا بکنیم دیگه ببینیم کی عمر کی زیاد است. لالا پرویز خوب است؟ خوب است بیادر بخیر است. ساعت خوب است. قربان نامت خیلی فهمیدم که لالا پرویز است دیگه و این رفیقام لالا پرویز میگه حتما یا نازانه است یا سرشان زیاد قار میشه. نه دیگه اندیوالای امتاب است دیگه. چطور چکر که طرف بند قرغه؟ همون اندیوالا زنگ زد گفت که بریم چکر. قبل آمده بودی چه؟ بله آمده بودم. خب چطور بود سال متفاوت از دیگه سالا بود؟ چون من خب میبینم او نامقابل بسیار زیاد شده بود. آب زیاد شده آره ولی مزهش نیست دیگه هر سال. بیروار کم است؟ نه بیروار هم کم است ولی چیزا رو جمع کرده دیگه. خب غلفا و بعض وسایل گپا رو میگه جمع کرده، اما در کل زیبایی او هنوز بجای خود. بله زیبایی او خودم دارم. برای جان آبازی داری؟ نه ندارم. هیچ دیگه. هیچ ندارم. خب لالا اسم خودت؟ اسم ما ممتاز. ممتاز خان. باشنده از این منطقه هستی؟ باشنده از این منطقه است. از پغمان شاید باشی؟ از کابل است، از قلعه کاشف. از قلعه کاشف آمدی. چی بین دوستات باز لالا پرویز دیگه رفیق ما رو انتخاب کردن شما سه آمدین چکر دیگه رفیقا نبود؟ باز دیگه می دو رفیق می روبرو خوردک دیگه. رفیق زنگ زد گفتم که دل ما تنگ است، ما گفتم یک بریم یک چکر طرف بند گفته. ولی امسال خب آب زیاد شده. امسال دیگه ما خدا خوب باشه. آبازی خودت یاد داری؟ آبازی از این بند که میبینه کلی که یادم داشته باشه میگه یاد ندارم، چون متاسفانه یک چیز دیگه بدخین به یاد دارم که همین بندم بعضی مکان‌های ما شما را غرق کرده، بعض جوان‌ها را غرق کرده. واقعا این رسک آدم باید قبول نکنه. لالا خودت؟ بابر خان. خودت هم باشید از این منطقه است یا امرای لالا پرویز یا آمده؟ ما خودم از اینجا از پغمان از ذره پشایی هستم، در کابل دمی زندگی میکنیم. پرویز بیادر خوانده مسیم یک چند وقت میشه وزیران آمده خوری ممتاز بسیار خورد بودیم، یک جای کلان شدیم در منطقه زندگی میکنیم. قلعه کاشف زندگی میکنیم، مگم جای ما از پغمان از ذره پشایی است. در مقصد در منطقه زیاد آمدین آرام گپ بزنید. شوخی کردم. همه افغانستان یک خاک است، همه یک ملت از یک افغان هستیم. بابر جان را بر ما بگوین که دره پشایی هم زیبایی خود داره. چطور باز تصمیم که یار او طرف نبردی که طرف چکر شد؟ والا ما زیتر وقت میایم، یک هفته دو پیر سه پیر میایم، زیتر وقت طرف شرشره میباشیم. ما میایم تا یک میشینیم یک چای میخوریم تا بیتی یک کاروبار از زندگی سک مصروفیت است، خطا میتیم خدا بارزیم چاش دو بجاش سه بجاش میایم.
ولی این کار خوب است بخاطر که همیشه گفتم میشه در پهلوی کار و درس و گپا آدم که به خود وقت نتا باید در ذهن آدم که رب به گدودی رفت دیگه انسان زدم جگر خون تشویش استرس دپرشن دیگه باز چی میشه دیگه چکر خوب است در این پشه هم یک دریاچه که مقبول داره که سراسر میشه سال او هم ماشاءالله پر است پر است او زیاد ما خود ما کشتکار اونجا میکنیم یک دیگه او خوب است فریمان است در آخر چهارمغز داریم چهارمغز است ما زیادتر سیب است سیب زرق سیب باز میایم پیش بابا خان دیگه حتما در باغشان برنامه هم جور میکنیم سیب قربانت خودت باشیده بچه می منطقه هستی چقدر زیاد به هر نقطه پغمان قرقر دیده باشی بند رکال میبینی چقدر متفاوت از سالهای پیشنه امسال زیاد پرشده قبلا هم به می اندازه خود ما خودم نبودم که تقریبا 2 سال شده است که آمدیم ترکیه هم زندگی میکنیم کنی چیز هستم با وقت شنه سند ما پرویز جان 25 است خودم فعلا پرویز از ما که سندش کلان است اما قدر وقتی که دیدیم بند ما قدر پر ندیده بود بخاطر که هم پیدا قدر دیدیم ماشاءالله وسیعت است دقیقاً واقعا هم بعد از 30 سال بارندگی هم چو داشتیم اما یگان سال دیگه هم پر شده بود اما امسال ماشاءالله بسیار زیاد پر شده قربانتان بخیر باشین بابرخان فیروز جان و لای دیگه ما دیگه مزاحم قصیتان نمیشین بسیار تشکر بخیر باشید کار امر خدمت ما قربان باز وقت سی بخیر میم ان شاء الله برنامه قربان تشکر بسیار زیاد بخیر باشید سلام علیکم سلام علیکم خوب خیرتی خوبه در چوکیر قپالی او ماندی کالا خدا نسام در چرت دید پایین نرم نه نمفته خوب است ان شاء الله خیرتی است نامتان ناتلاس انوال خان خود دیگه میره کبرگه که مقبول و قیمتی گرفته دیگه عکاس هست دیگه بله چقدر بود بهش عکاسی میکنه تقریبا 4 سال میشه 4 سال یاد گرفته دیگه عکاسی یا کاملا گرفتی باز یاد گرفتی عکاسی نه دیگه 1 سال شاگردی کردم با درس خانم زیاد خب یعنی درس هم خواندی شاگردیم کردی باز کاملا گرفتی دیگه هر کس نمیشه کاملا رو بگیره خلاص دیگه بیا ما عکاسی معنی خب چطور است محیط فضای قرقه مردم چون از بعد هوا گرم شده میره مردم میای طرفا بله دیگه ببینیم مردم آمدن میره دیگه خب چون فضا هم خوب فضا شده خب چطور است کاروبار روز چند خط عکس خود بگیر تخمینا مثلا اگر روز خوب بیر بار باشه من دیگه مردم که پیسه نداره می زیاف جگرم میکنه و چنه میزنه خب دیگه زیاف بگیریم 100 تا 200 تا خود خب خب مراعات هم میکنه دیگه نه گپ خوبه که مردم میخواد پیسه نداره دیگه مراعات میکنه حتما دیگه بله. زد بزرگ نیست خب باشید از این منطقه خودت نمو از 4 دیسی خب از چاردی در مورد چاردی بگو که چاردی موسیقایی خدا وقت حال هم نگاه کرده چاردی زیبا باشه قرقه حالا دیگه هر جای افغانستان زیبایی خود داره دقیقاً از کابل خوب از بیخی خب خودت 4 سال در می منطقه هستی تقریبا بله. قرقه این 4 سال به هیچ ده بودی که پر شده باشه این بند پر شده بود این 4 سال دی 4 سال یک دفعه پر شد 1 سال دیگه نشد دیگه 1 سال دیگه بیخی خشک شد آفرین یعنی یادم است تقریبا راست شدم 4 سال 5 سال یک بار ممی اندازه شده بودن سرازیر شده بودن پرچاو شده بود و بعد جو باز 1 سال 2 سال دیگه نشد 1 سال کمتر بود سال باز خوب است یادم میاد 1 سال بیخی خوش شده بود 1 دند خورترک مونده بود باز دیگه آفرین نام تمام حالاتم رسیده بود خب یعنی او چقدر زیاد باشه من مراجعین مردم هم بیشتر می باشه ولی آن دیگه هر چقدر او زیافتر باشه بینندگان زیافتر خب اوازی خودت یاد داری یا نه من سوال از هر کس میگم پالی بند میبینم اوازی یاد داره یا نه اوازی دیگه طبعا یاد میشه آره. پالی بند صد باشه بچه 4 دی باشه او در 4 سال در یک آسم باشه اوازی یاد نداشته باشه چقدر عمق از خود باشه لالا عزیز مثلا تخمینا تخمینا از اینجا دیگه فقط شروع از اینجا 1 متر است پیش بری امتى پیش رفته بری مثل یک کاسه ورس وسطیش که است تقریبا 40 متر می اوه 40 متر آواز یادم میاد بند متاسفانه زیاد جوانان زندگیش هم گرفتنه بله. بسیار مردم چقدر حال کسی اجازه نمیده بازی نه حالا نه شکار هم بند است دیگه بازی هم بند است ماهیگیری هم بند است دیگه اون بهتر هم است بهتر هم است که اینجا بشینید چای بخوری سایل بکنی عکس بله از فضا لذت ببری بسیار تشکر لالا عزیز در کار بارتان برکت باشه
باشین ماندانا باشین. خوب هستین الله بخیر. صد خوب خیرتی؟ باشه. نامت؟ نام محمد فهیم است. محمد فهیم. نام شما؟ محمد یاسر. محمد یاسر. چه نامای زیباست. او بدر مطالعه میکردین کتاب میخوندین چه امتحان است یا کتاب قصه است؟ حالا ما خانم چکری از خانه برآمدم گفتم یک دفعه بیام بند قرقر رو ببینیم. بند قرقر دید چطور بود؟ خوب بود. از وقت خیلی خوب شده ان شاء الله. از وقت خوب شده نه؟ یگان سالا بود که بخی خشک میشد او کبتر. نبود اولا دید خورتره. هیچ چیز هم نبود جسبا و چیزا آدم میزدن حالا که میبینی هواش. خب رفیق است؟ والا نه بچه همین. بچه همین تام از خون نه نگو دیگه بگم من بچه همین مثلا رفیق مثلا. برادرم. خب بسیار خوب. خود خوب است ان شاء الله. خیر باش. خیرتی است؟ الحمدلله. چطور است امروز درس خواندن؟ والا خوب هستیم. خب صنف چند هستی؟ ما صنف دستم. صنف ده ماشاءالله خودت؟ ما هم صنف دست من صنفیستم. نه هم بچه اما و ماما هم رفیق و هم صنفی بخی جالب است. چطور درسات چطور میگذره؟ والا خوب است میگذره. خوب. حالا هم تو بچه کار آمدن یا مطالعه آمدن؟ مطالعه هم آمده بودیم. چطور علاقمند ورزش هم هستی خودت همین؟ هستم ما. تو ورزش؟ بوکس. باشه کلاب هم میری؟ آه. ایام کلاب میره؟ من بوکس سعودی ما. اینو بده بوکس هم یک جایی میرن. خب جالب است. ان شاء الله بخیر. من میگم که آینده باجه هم شوین بکن بخیر. دیگه دیوال باشن باجه هم بشه. دیوال بوکس هستن دیوال بچه ما و ماما هستن درس یک جایی میخوانن مقصد گان شیطان در بینتون نداره به اتفاق نسا ان شاء الله باجه هم بشن. صحیح است نه؟ ان شاء الله شیطان بشک دیگه شیطان هم قبول نمیکنه. خب چی میخوای بخیر که درسات تکمیل شوه این 2 سال بعد بخیر فارغ میشه از مکتب. حالا اگه وضعیت گرم شده که بعد از صنف درش تبدیل میشه ممکن که هم راه خوب باشه اما باز از میخوای کدام پنځه بخونی؟ والا ما میخوایم که پنځه علوم دینی را بخونیم. خودت؟ ما تو معالجه است. اینجا باز کم داره برای علوم دینی میخوان تو معالجه بیره. خب خیر دیگه باز یگان موضوعات شریک پیدا میشه تو از این سوال میتونی یگان موضوعات حقوقی باز خودت میخونی مریض میشه پیش از این باز. بسیار تشکر دیگه ان شاء الله درستان بخونم تو اما اتفاقتان همیشه پایدار باشه. ان شاء الله است اتفاق ان شاء الله. قربان. سلامونه ورور جوړ بخیر صد خدا. وعلیکم سلام جوړ خیر بخیر. مزایب شوی دی نه ورور. خدای دې نکړو. نوم دی؟ اکرام خان څنګه قرغې خوره چکر شوی؟ والا بس چکر مو نو څنګه کې کار رسکته سو ډارې سراغ ولان ولانس. یعنی مصروفیت هم لري کاروبار هم لري؟ کاروبار شکر خو غټ کاروبار لرم. پټ د موږ نه ک لیدونکو سره شریکې. ورځ شپږ زره روپۍ ګټم. شپږ زره روپۍ ګټې؟ د میاشتې یو نیم لک. د میاشتې یو نیم لک مطمئن یې؟ والا که اردوغان یې واخلي چې زه اخلم. ښه ځکه په کاروبار د برکت اوسه. ورور دا راته وایي چې څنګه د قرغې بند مخکې هم راغلی وې که نه؟ والا لم ټول خپل دي ټول پېژنم عربان چې دي زموږ خپل دي. ښه د خپل راځي. والا دا زموږ خپل دي. نه ته د همدغه سیمې اوسېدونکی یې که نه بل ځای راغلی؟ زه اوله موږ خپل د خیمه لرله خیال د پراته وو خپله د دې ځای نه لاړو خدای بس کور راکړي حساب کتاب راکړو را زه لاړم ترکیې ته دا ټول سیسټم جوړ شو. اول موږ خپل هلته پراته وو د پنبه کې. بس دغه د یو ځوان اراده او قوي عزم ښیي چې د خیمې څخه ژوند شروع کړی ده بالاخره ته اروپایي هېواد رسېږي او خپل ستر کاروبار شروع کوي. بس خدای دې په کاروبار برکت واچوي وروره. څنګه دا قرغه یو څو کاله کې لږ زر اوبه کمې شوي شکل ورښتونه بیا ډېر شوي دي دغسې بند لیدلی چې دومره ډک وي؟ والا څه به دروغ وایي والا هم په دوبۍ کې لیدلې لکه داسې نه وي. که نه یعنې د وطن ښکلا خو رښتیا هم دوبۍ کې نشته که نه؟ شکه هو. د ملګري سره چې راغلی څنګه د څلور پنځه ملګري ټاکلي نور ملګري دې هم شته که دوی درته ډېر نږدې دي؟ والا ملګري ډېر شته خو پکې یو دانه انډیوال ښځې ډېر نه ښځې. نور ناځوانه ښځې او نور چټي د هغه سره چټي سات تېروه. که نه همدغسې ده فقط سلام نور هغه همراز او نږدې ملګري بس څو دانې وي که نه؟ والا مشره داسې ده ښه ما دومره تجربه ده غټې خبرې ما سړی وګورم پرې پوهېږم چې دا په څو اوبو کې څه پوهېږم چې مثلا دا ماته مثلا لاره نیسي ما وایي هغه نه ما مخکې ویلي. دغه د چالاکي دا به راته وایي چې اروپا خواته م تللی نو څنګه بېرته را خپله طبیعت باندې راګرځېدلی څنګه؟ زه اروپا ته تللی یم شپږ کاله تېر کړي یو پرې لاړم 2 کاله مې تېر کړي ډیپورټ شوم بیا ورپسې لاړم بیا چې لاړم بیا مې 4 کاله تېر کړي 4 کاله کې مې چې یو کال کار وکړو په 3 کاله کې مې رابلېدو بس بیخي بلد یې نور په پټو سترګو اروپا ته 15 مسافره مې وړل 10 مسافر چې ده په 3.5 روپۍ یورو دی یو مسافر هغه کې ما ته کس په سر 500 راکړي نو مصاب 500 ګونه 100 روپۍ کېږي یورو بس یورو حساب خو بیخي مې ځانه موږ په افغانۍ باندې دومره حساب هر هفته کې ما 2 ګیم اړول اوس دا کاروبار پرېښی نه ډیپورټ شوم بس بیا مې هلته واده وکړو بس هر څه پاس که نه اوس هم کاچاقان ما غواړي راسه څومره پیسې غواړي زه
دې چې ټول لاره ماته معلومه ده خو یو څه ده یو پرته له خپل کاروبار به دغه ځوانانو لپاره وایي چې ځینې ځوانان چې ځینې قاچاقبران نه پېژني یا په ډېر خطرناکو لارو ځي یعنې دا به وایي چې اروپا ته تګ اسانه هم نه دی ځکه چې ډېری خپل ژوند خپل لاس ورکوي زه ورته څه دروغ وایم زما په مخ کې قسم دی والک ځوان ورسره دا د په جنازه کې ناست یم قسم د قسمه په مخ کې مې ورسره یخ وویل راخه تاسو ځوان هلک و اخر ملا قاچاقبران ویل واورې پې واچوه واورې پې واچوه مستې کوه یعنې دغه رشک خطر لري نو کېږي خطر 100% لري یا ګټه ده یا تاوان ګوره 95% خطر ده 5% ده بس یعنې ډېره ښه خبرې وکړې دور یعنې چې قاچاق لار باندې ځئ 5% ګور دوی خپله هم یا 5% ممکن چې ولاړ سئ یا نور 95% مرګ او تباهي ده په دې وخت کې خطر ده ډېر خطر ده کور جوړه وروره بس خدای دې ژوندی لره بس ملګرو سره قصې بنډار کوه دا چې ومې لیدل ملاحظه چې ستاسو مجلس هم ونډه پکې کور دې ودان وروره خدای دې سپاره سلام لالا عزیز وعلیکم السلام ساعت شما خوب خیرتی بخیر سلام علیکم نامتان سمیم سمیم جان چطور چکر آمد طرف خلقه والا چکر همون تو که دو صبح اندیگالا یک جای شدیم و همون تو هوای قرقه سر مورد حرکت کردیم بشک بشک اما تو خوب است که میوه یک جای دست بزنه که امکانات داشته باشه آدم باید برسه آدم باید برسانه بشک شوق خود ما هر رسی زندگی تو تونستیم پورا کردیم اما تو نزدیک آدم شب خود باید پورا بکنه که طبیعت یک جای شد برو چکر باز خود دو تا یک جای زیبا که سرسبزی باشه و او زیبا باشه دیگه آوازی یاد داری خودت بله آقا آوازی یاد خوب صحیح خوب صحیح چند متر آواز تا 5 متر 6 متر آوازی ماشاءالله ماشاءالله یعنی آوازی هم یک هنر است آوازی هم یک هنر است خب درس میخونی نه درس ایلا نخوینی کار باز کار آوازی یاد داره درس ایلا کردی تو مشکل بوده یا مشکل بود بله مشکل بود فهمیدی خو بعضی مشکلات اقتصادی پیش اومد خو خیر خیر به دلیلی که از وقفه بگذاریم دیگه یعنی ان شاء الله شروع میشه بشه هنوز نوجوان هستی سمی جان ان شاء الله به زودی بخیر ما امیدواریم که درسات بخیر شروع ان بکنیم شاء الله بدون کدام واقعی توکل ما خب چطور هم رفیقای دوستایت اومدی کدام رفیق زیاد آزارت میده کدامی که زیاد امراض اولا رفیق امراض مهدی جان و رفیق که زیاد آزار میده سمیم جان که هم نام خودم هم او این نام از من بخیلی میگیره می نام مرا چرا اولا نمیفهم با خودم خب بسیار زیاد تشکر لالایم دیگه موفق باشی مقصد آوازی که در جا میدی خاله آوازی شکر که ممنون بله ممنون دیگه آوازی نه اینجا آوازی کردیم خودم خود وقتای زغال خود نام بشک بخیر باش لالا عزیزم قربانت سلامت باشین وقت خوش قدرمنو د قرغې په دې خولي بند کې دا ګلالي ماشومان هم د دې لپاره هر ورځ دلته راځي تر څو پورې د همدغو ټوپکونو په وسیله هغه کسان چې نښان ولي یا هم لوبې کوي دوی د کورنۍ لپاره یو مړی حلاله روزي وګټي دغه ماشومان هم ویل چې موږ هم مرکې کوو موږ غواړو تلویزیون کې راشئ مل چې راځئ تاسو هم راټول شئ ټول ستړي مه شئ نامت امید الله عبدالله شکیب زکی زکی جان محمد یاسر محمد یاسر عمران جان میوند زبی الله عبید الله عبید الله زاهد الله عبدالباسط دا ټول هغه کوچني او ګلالي ماشومان دي چې هر ورځ دلته راځي او دلته لوبې کوي خب تفنگ‌ها چند قیمت داره لالا این تفنگ 4.5 داره پا گرفته میره ایره از ما بود اکثر ازی سودا کردم چند سودا کردی؟ 2.5 خب و تفنگ‌های دیگه هر کدومش از خود قیمت داره؟ از خود قیمت داره خب مکتب میری خودت یعنی؟ مکتبم صنف چند هستی؟ صنف 8 مکتب ماشاءالله ماشاءالله یه دیگه رفیقای تو مکتب میره؟ یاد یگان نانش میره دیگه یو کی مکتب میره دوای دست بالا کنن خب 1 2 3 4 5 دیگه دو نفر اینا میره یک نفر خود چطور نمیره بس نمیریم دیگه نمیشه دیگه دلت نمیشه یا نمیشه دلم نمیشه چرا یاد گرفتن نمیتونی یاد میگیرم خود دلم نمیشه خب چرا دلیل داره نه دلیل نداره خب یا بخاطر میگه باید پیسه پیدا بکنیم دقیقه پیسه نیستم خود دلم نمیشه که درس والا دلش نمیشه دیگه والا کس وزور روانش کنه خب خودت مکتب گفتی میری چی میخوای دنده از پیش چی دور انجینر ماشاءالله میخوای انجینر شو خودت
ما دکتر میشی. اما دکتر میشیم تو خوشخوی باشه، اگه دکترها ور نباشه که لبرویت کشال حساب قار باز پیسه هم فیس هم زیاد بگیره، فهمید مریض هم جور نشه. انجینر. خب روزانه چند کار میکنی؟ چند کار میکنی؟ روز 100 1 نیم ساعت 2 ساعت کار. خب 100 1 نیم ساعت 2 ساعت. یعنی چند از قیمت چند مثلا یک کسی میخواد نشان بگیره چند نشان با 3 فرش داره کنم. 3 فایر داره. تو خدا مخصوصه که فایر کرده باشه و نشان زده باشه پیسه داده باشه. باز بخشیدی یا نبخشیدی؟ نمیبخشم. نمیبخشه. ها دیگه واضحه میگه کسایی که پیسه زیر خورده نمیبخشه. از این قشقای خود دیگه از کلانار خیلی تا عادت داره پیسهش میبره دیگه، از قشقار خود نبرین پیسهش. با خودت روز چند کار میکنی؟ میشه کنیم ساعت 2 ساعت پر روز نمیشه. ما تو رو میبریم نیم نشانه رو خودت میزنی مرمیار مصرف میکنی؟ نه نمیزنی. خودت چند کار میکنی؟ خودم یک 2 3 ساعت میگم. خود 2 3 تو روزا میشه که زیاد کار کنی یا هیچ کار نکنی کدام روز؟ روز میشه هیچ دستلاف نمیکنی. 700 800 میکنی. خب و خودت ما هم خوب هستیم دیگه. گزاره میشه دیگه. این بسیار هوشیار است. خب این بسیار هوشیار است، نمیگه کان تو نه کان سفیدا کش نمیگه حال جیب خدا نه قسم میخوره میگه پس جیب ماست تو متناسین این حال جیب خدا نمیگه. شاید نازیو که تو زیاد کار کنی. نه از یا کردم ما کم کار میکنیم. خب دبا انت ناو کی است که ناو آمده باشه چند روز آمده باشه کی است؟ یک گیر می 2 3 نفر. چقدر وقت میشه خودت آمدی جا؟ 1 سال میشه. این ناوکیتان که 1 سال از 1 سال میشه یا نسبت به شما نو است؟ خو خوی بودیره. این خرید این سر سوخته؟ این 800 خریده 2000 ماست پیش خریدم باز. 200 فایده کردی؟ مردم دیگه یه تو مصرف کردی چطور؟ مصرف خود به سر بیادر شیخ کی وشته کس کتی بیادرش گپ زدم. ایره سرجی مصرف هم کردیم خیلی پاس. آخه صحیح باشه. مثلا یک وعده بکن که در پلوی از اینکه کار میکنن یک ای بار نیست که سان با فامیل خود عمل بعض تجارا بله بعض تجارای ملی از بعض کسایی است که در طفولیت از شما کدام بهتر کارهای مشکل کرده و لقمه نان پیدا کردیم روز تجار هستن، اما کوشش بکنید که درسان بخونید. درست است؟ بخیر باشین. تشکر از همتون. تشکر. سلام لاله عزیز، خوب هستین؟ صحت خوب؟ جوره بخیر است. زنده باشید. تشکر. نامت؟ مسافر هستی یا نه نامت مسافر است؟ نه نام مسافر خان باشنده می منطقه هستی؟ از کدام جای پغمان؟ قرقه. خب پغمان ما مالات از طرف پغمان و قرقه هم خانه است در قرقه زندگی میکنی؟ بله. خب قرقه و پغمان اردیش تقریبا نزدیک است نه؟ همسایه است. خب مسافر خانی را بگو که چی کاروبار میکنی، مصروف چی هستی؟ در رستوران کار میکنم. خب رستوران چطور است کاروبارا چطور است؟ خوب است. مکتب هم میری؟ صف چند هستی؟ صف 11. ماشاءالله مسافر خان درس خودم میخونه و در رستوران هم کار میکنه. از شما رستوران تا دیگه مردم دیگه همین بعد از اینکه بهار شد و تابستان شد دیگه کم زده بیربار گپا زیاد میشه. بله از چطور است آمدن مردم، چطور است بند، چطور است امسال چقدر متفاوت است با دیگه سال‌ها؟ بند خوب است پر شدن. پر شده؟ چند سال بعد پر میشه به اشکال؟ یک 2 سال پر نبود خالی بود بخی. دیگه اول طالبا اومده بود پر نمیتیال پر میشه هر سال پر میشه. خب اول طالبا سال اول یعنی بارندگی نشده بود، حالا پر شده. خب یعنی به اشکال پر که هر چقدر باشه زیباییش بیشتر از این منطقه. بله ها. خودت دیگه نزدیک بند حتما دیگه آوازی یاد داری. یاد دارم. به چند متر آوازی میتونی؟ خدا که یاد داشته باشی مترش گپ نیست دیگه. خب ما یاد ندارم، ما را یکانت میترسم سلمان خدایلاد و پسر میامد 2 متر آوازی میکنم. یعنی اگر یاد داشته باشی هر چقدر آو میشه. دیگه یاد داشته باشی گپ نداره. دی بند آوازی کردی تا کدام جای پیش رفتی؟ یک چند متر پیش رفت. یک چند متر پیش رفتی. بخیر باشی لاله مسافر، خدا در کاربارتان برکت بندازه، اما تو همیشه خوشی باشی. سلام ابرور. و علیکم السلام. بخیر، صد بخیر. شکر خیر. دا پکا ونه سوزیگی. نه پکا نه سوزیگی. نوم دی؟ نوم عرفان ده. عرفان خان داره توی چه څومره کې دلته هوټل کې کباب پخوي؟ والا یو 15 کاله کی. 15 کالونو په کې په پټ سرګه به کباب پخول شي. اول دغه مسلک کباب دی پخو کنور پخلای دی هم زده. نه خاطر نه کباب مسلک ده. فقط کباب. فقط کباب. دا کباب ولګي ځین کسان نسوځيږي. ځینې کسان سوځيږي خو هغه به کسبي نه کنه. کنه کسبي نه یعنی کوم باید مسلکی ووسه کنه. هر څوک نشي پخوي کنه. دا پکا دی واخله. نو دا برته چې څنګه د کاروبار څنګه د قرغې په باندې کې. والا به شکر ده خدا. بس څو خوراک کباب څه پخوي؟ ولا اوس خو عادي ورځ کې د چي نه یو شل خوراکه د خوراکه زی. به جمعه ورځ خووس. جمعه ورځ ګرګونه ډیره وي. جمعه ورځ مثلا تقریبا څوره پخوي؟ د جمعه ورځ زینو سل خوراکه یو نیم سل خوراکه زی. ښه نو بیا ته خو متوتره پکاله پلاس کې دازې پکوي نور لاز نشي عادت شوی نه عادت شوی مې خپل ورځ کې څو خوراک خوړلای شي ولا مشکل نشته دا په بل ځمات له وڅو چې کباب پخې هغه د بوی نه هم موړوي واغه به کباب نه واغه چې وګورئ چې ته بندې لټي کډوګک لټي چې راغوري کنه خپل وسه دومره نه خوکیږي نه
موږ خپل نه ماړی کنه دا کباب دودم سړی مړی وي کنه نور پرېږده درس ویلې مکتب دی ویلی درس مې ولا یو شپږم صنف پورې ویلی بیا د پیسو په کیلو څه کوي کنه بس د سرګردانان دي نور شپږم څه پرې اندونه خره چې هغه خلک ولا خو یو خط لسه شي کنه او دا خو چې د ماده ورکړې خو د افغانستان شرایط دي دا چې به کله کله نه کیږي نو مجبور چې د کورنۍ لپاره مسؤلیت د کورنۍ په وړاندې شلرو کاروبار وکړو نو درته چې د څه کباب څخه په حواله شي ولا چوپان کباب ده تیکه کباب ده کوم یو ډیر اسانه ده کوم یو سنن ده واټول کې به دا اسانه ده دا اسانه ده تکه کباب او چوپان کباب لږ مشکل چوپان کباب به هغه پسه ده هغه پسه ده نه په مشکله پخې کې د اډو خطر چې اډو مشکله پخې وخت نشي هغه وخت نشي کنه دا چې 15 دقیقې کې وخت نشي هغه یو ساعت نه وخت انو باند خو مخه مغه ته پروت دی کله کله د چکرېږي باند چې خو چکر لګي به کوي وخت کنه ولا بس دغه وو خو چکر یا نن دغه نه باند ګور نه چکر ولې کله کله اواز ډیره ګرم شي لمبو د زړه لمبو خو هي کنه ولا مو خطر دی زړه خاص زړه کنه بكم زي ده اصلا قبل كده شيء كبولات درغله نه زنده اوسم کورم د پاس پغمان کې دي کا پغمان کې دي کانو د پغمان چې وسه نو لامبو خو د پنځوي کور دې دان په کاروبار د برکت اوسه بس دا چې ډیر خبر نه کو چې په کباب چا سوځلې شغل او ته بندزلې په کباب سوځولې نو مشکل نشته کور دې دان الله کړه خیر وسه سلام لاله عزیز خوب هستین خیراتی بخیر زنده باشین اسم اسم شفیع الله شفیع الله خان چقدر مدت میشه در بند قرقه به شیخ بازی دارین یک 3 سال میشه 3 سال میشه پیش زو کجا جای دیگه بودین یا نه پیش از اون پایین ذائقه شینواری کسی هم از ما خب اوجا ماست بیا جو بخیر سرات دنیجه کشید سلو سال دیگه تو پیش میرین دیگه خوب است ان شاء الله خیراتی است بخیر چطور است کاروبار چطور است خوبه شکر است 1000 بار بده خودم شیخ بازی رو داری یا تناسل سازی نه سازم است خب سازی است استاد تو مال میجو سازو است دیگه با جای از ما دیگه این کار میکنه خب بسیار خوب خود با شیخ بازی داری یا نه با ما کبابی و چیزا هستن خود کبابی زیاد خود ان الله دیگه بخیر بالا است کنال شیریخ هم پرده کی بخوره قربان نه ان شاء الله بازی وقت میخوریم حالا چای گرفتیم دندانای ما گرم است ان شاء الله میخوریم ما حتما ترا بربندان نه شیریخ با نخوری با نمیشه دیگه بر قرضار ما باشه خب چطور است سال بند قرقه نسبت به سال دیگه زیاد او بیشتر شده سال ما خدا خود پر شده دیگه خب شیریخاتون چندی است از چند مثلا 60 روز تا 100 از 60 روز تا 100 خب از چند صبح تا چند شام کار میکنه صبحی دیگه از 7 بجه کار ما شروع میشه تا 11 1 12 شب دیگه هر چی که چلید دیگه خب تو وقت کدام شده که کسی شیریخ خورده باشه خبر نباشه از روی دیگه رفته باشه دمی روز جمعه رفته نه نه طالب آخر رفته بیاد نفر در تخت چند خورده بود 4 تا 4 تا حتما 100 روپیه 80 روپیه خود باشه بازم 35 100 روپیه قرار میشه دیگه تو باز بخشیدی برش نه بخشیدی نه بخشیدم خیر همون نفر که پیسه زیر خودی انا بازم می دل گرده است پیسه رو برتون بخشیده اما بازم حتما قرقه من یاد از میره حتما پیسه شه بیارین این کاکا گیره کردی بخشیده شما پیسه شه بتن خب لاله عزیز کاربار برکت باشه باشه نه ان شاء الله بازگرد فهمیم بخیر قربان لاله قربان سلام لاله عزیز خوب است سر شما خوب بخیر خیراتی است مشک در قدم نخست خود معرفی بکنین به نام یاد خدا امید جور صد سلامت باشین سلام خاص بر خودتان برای نظرکارایتان کار محترمتان اسم من انجینر شاهنشاه زمانی هستم یک تن از باشنده‌های شهر کابل انجینر صاحب بسیار خوشبختم شما را دیگه پیدا کردیم چطور چکر که در روز رسمی به بند قرقه والا ما خود در اصل وظیفه دار هستیم امروز آمدیم پشت بند قرقه یک دانه باغ است خودمون امروز یک چند تا درخت مثل فصل بهار آمده و هر کس یک درختی باید بله و ما اونجا آمدیم بازم که یک دور ما گفتیم بیا یک چکر از شهر انجینر صاحب گفت در پغمان باغ هم داره که بخاطر دیگه برنامه رو اونجا بگیریم ان شاء الله هر وقت پرثمر شد باغ ان شاء الله طرفا میایم ان شاء الله ما انجینر مصروف چیکار هستن مصروف فعلا در بخش انجینری و ساختمانی هستیم و راهنمای معاملات داریم خب بسیار خوب چطور است نرخ نوا میگه کرا بسیار بلند است خانه ها بسیار قیمت شده دقیقاً نمیجه فعلا شکایت ها به حد و به اندازه زیاد شده و ما کوشش نهایی خودم شخصا دمی میکنم که حتی ما جریبه ما بالای کسی که کرایه میده جریبه ما همی است که همین نرخ نوا یک ذره پایین‌تر شه مردم راحت بتونه
از سهولتایی که استفاده بکنیم. تشکر انجینر صاحب، بخیر باشین. خب چطور دریافتین بعد از چند سال ما میبینیم که بند قرقه مملو از آب شده؟ دقیقاً یکی بند قرقه پر آب شده و یکی بند شاه روسیه شکردره که برای بار اول است که من میبینم و اعلانات هم شاید در صفحات مجازی دیده باشین که پیش از اینکه فصل برف آب شوه و بندا پر آب شوه پیش از او پر آب شده. که بند شکردره و بند قرقه هنوز برف آب نشده دیگه فکر کنم. نه هنوز مونده. برف خوانه دیدین دیگه. هنوز برف هم پریمان و هنوز آبای باران است که این فعلا آبای باران است و آبای فعلا طبیعی خودی هم چشمه‌زارای کوه پغمان است. خب ما پیشتر یک دوست پرسیار کردم در پغمان، گفتم ما که در شهر کابل دق میشیم میایم به قرقه و پغمان، گفتم شما کجا میرین؟ که ما ضرورت نداریم جای بریم، اینجا پغمان میگه سرسبز مقبول است. شما باغ هم دارین اما بازم از این طبیعت لذت بردین؟ بله، باغ ما که اگرچه نزدیک 100 متر فاصله با بند داره و ما بعد از چند وقت یک دور خود بند قرقه را گفتیم بزنیم. بند قرقه باز پس شما بابلوز باز یک زیبایی خاص خود داره. زیبایی خاص. بخیر باشین انجینر صاحب، در کارایتان برکت باشه. بخیر باشین. بخیر باشین. قربان سلام. بخیر باشین. قدرمن لیدونکو په دې هیله چې خپرونه مو د پام وړ ګرځېدلې وي. دا خپرونه د قرغې بند او قرغې ښکلې سیمې څخه وه. تر بلې خپرونې چې ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم، تاسو په لویه مهربانه خدای سپارم. پاک الله مو مل.